بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر مون لیدونکو همدا غړی تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو د خبرونې نننۍ موضوع مو ورزو په حیواناتو باندې خبرې کوو د هغوی په فضیلتونو باندې خبرې کوو او نن به د حیواناتو له جملې نه د چرک په فضایلو باندې خبرې وکړو. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالاحد خاکسار صاحب راسره دی. کور دی ودان وي چې له ځانه سره لرو. تاسو درنې لیدونکي هم کولی شئ همدا ګړۍ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. مفتي صاحب ښه راغلاست. ستړي مشي عزتمند سه آباد سه جناب سیرت سه محترم مفتي صاحب راځو دا چې اسلامي شریعت د ژوندانه انسانی ټولنې هر برخه سیړلې هغه هر سوال ته ځواب لري هر شي ته ځانګړې پاملرنه پکې شوې. حیواناتو ته ورزو د هغې په فضیلتونو خبرې کوو خو موږ نمونې خروار به یو حیوان راواخلو. ورزو چرک ته فضیلتونه په احادیثو او د علمای کرامو په اقوالو کې څومره ذکر شوي؟ الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا على سيد الاولين والاخرين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. جناب قدر من سیرت سے بولن تاسو تو بیا گران لیدون کو ریدون کو تد زړه لکم یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بعدن جناب سیرت سے محترم نک سنگ تاسو ذکر وک لند الفاظ کی می ویل چون نمونه خروار احادیث مبارکه کی مونږ تاسو ته هر پټه خزانه کولا وکړي د خکارا کړي درته ویل چې په دې کې د فایده ده اگر کاغه معنوي وي اگر کا ظاهري وي bale اگر کا د هغه هغه فایده پټي مونږ ته نه معلومه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم مشفق پیغمبر مونږ ته خکارا کړي ده. یو دا غینه څنګه تاسو تذکره وکړه چرک ته البته چرګ مونږ یادو خو د چرګ سره سره چرګم ده ځکه یوازې د چرګ نوم ځکه یادیږي چې د نارینه وو په مثال د ښځینه وو چې کله احکام راشي نو نارینه وړاندې لکه مثال سره ځینې کې دی مخاطبې لکه السلام علیکم دا صیغه د جمع مذکر مخاطب ده خو مونږ تاسو کله په ښځینه وو سلام کوو السلام علیکم وایو السلام علیکم نه وایو وجدا د چې اغي پکې د تغلیب د وجې نه پکې مخکرا غلی نارینه او اصل نارینه دي نو فرع ورسره خزینه دي چرګم دغه سي چرګ او چرګا بهر تقدیر خو چرګ زګه زیات یيږي چې کمالات ډیر دي او کدا چرګ نه ونه چرګ بچیرته نو دا سره لازم او ملزوم دي دا مې زکه ویل چې اسینه بازي خلک ته نه دا مراد واخلي چې بیا چرګان ساتي او جنگي وي چې مونږه فضایل اوریدلې. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي لا تسب الدیک تاسو چرګ ته کنزلې مکوي ولی مکوي کنزلې زکه دا تاسو مانزه ترا پاسي bale دای هغه اولنې فائدې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړي روایت د مشکات شریف ته دا مونستا پاسول دا وړه خبره نه ده bale یو سړی ته د الله اهم عبادت یادول دا لوی خبره ده. عمر رضی الله تعالی عنہ ځان سره یو غلام ساتلو هغه ته دا ویل چې ته ما ته هر وخت د الله د احکام تذکره کو چې اسنه کوم غفلت کې مې دی یادونه وزي او چرګ ورته هم د سی یادای bale نو فضیلت لري دی سره سره لقمان حکیم بارک رازی علیه الصلاۃ والسلام د بارک رازی چې د خپل زوی ته نصیحت کا نصیحت کې ورته وای چې بچی پام کوه چې د چرګ نه غافل نه شي چرګ بیدار ده د چرګ نه غافل نه شي وای ولی وای چرګ د شپې نیمه شپه خپل رب یادای په دې کې درس درته دا پرو دی چې بچی تم د شپې نیمه شپه خپل رب یادا
کم اس کم د خپل رب یادول د چرګ نه خو که ډیر نه شي کولی نو کم خو مکوه که نه، چې هغې سره خو برابر روان شي، چې هغه د شپې مانځه ته دې راپاسئ، تهجد ته دې پاسئ، نو ته هم د چرګ قدر عبادت کوه. د دې وجې نه عبدالرحمن صفوري رحمه الله ذکر کړي دي چې په چرګ کې د انبیاء کرامو خصلتونه ډیر زیات دي. د دې تفصیل ته راځو، خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمة الله. زموږ غږ اورئ؟ ستاسو غږ نه راځي که زما غږ اورئ. غږ مې اورئ؟ فکر کوم تخنیکي مشکل دی. راځو مفتي صاحب تفصیل ته. جناب سیرت صاحب محترم، په دې کې د انبیاء کرامو خصلتونه ډیر دي. هغه خصلتونه علماو جمع کړي دي او دغه خصلتونه بیا عبدالرحمن صفوري رحمه الله په نصت المجالس کې ذکر کړي دي. چې دا یو شافعي عالم تیر شوی دی، ډېر ښه محقق دی. بعضې ځایونو کې داسې عجیب عجیب اقوال نقل کوي، انسان ورته حیران شي. یو دا سړی بعضې نادرې وایي داسې، او یو چې دی نو صاحب د حیات الحیوان هم ډېرې نادرې وایي. اخو مستقل کتاب په حیواناتو ولیکه، او دا چې دی نو عجیب فضایل بیا ذکر کوي، عجیب حکمتونه ذکر کوي. د دې وجې نه لقمان حکیم صاحب ورته وایي چې پام کوه، د هغې نه غافله نشي. یو کتاب دی په نامه د تحفة الحبیب فی ما زاد علی الترغیب والترهیب، دې کې یو روایت ذکر دی، او هغه روایت عبدالرحمن صفوري رحمت الله علیه ذکر کړی دی. هغې کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث ذکر کړی. حدیث مبارک دا دی چې تاسو چرګ ته کنځلې مه کوئ. مخکې چې دا کوم حدیث مبارک مونږ وویلی، دا حدیث مبارک خو لنډو مشکات شریف ذکر کړی و. دغه روایت چې کوم زه وایم دا تفصیلي دی. په دې کې وایي تاسو چرګ ته کنځل مه کوئ. ولې کنځل مه کوئ؟ نبی علیه السلام فرمایي هغه زما دوست دی او زه د هغه دوست یم. دومره اهمیت ورکړی. او بیا ورپسې فرمایي چې هغه زما د دشمن دشمن دی. رسول الله مبارک دشمن شیطانو. نو نبی علیه السلام فرمایي چې چرګ زما د دشمن دشمن دی. او بیا وایي چې زما دې د رب په ذات قسم وي، هغه رب چې روح زما د چا په قبضه کې دی. نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي چې زما روح د کوم ذات په قبضه کې دی، په هغې ذات مې د قسم وي که د انسانانو د چرګ قربت موندلی وی او د چرګ قربت ورته معلوم شوی وی، د چرګانو غوښه او د دې بڼه کې به د سرو زرو په قیمت باندې اغوستی وی. څه ډول قربت؟ نزدېکت د الله په دربار کې څومره دی، ځکه عبادت ته دې راپاسئ. قربت مطلب دا چې د رب العالمین جل جلاله په دربار کې څومره دی قربت لري، څومره نږدې دی. د شپې ټول خلک ویده دی، قرار لګیا د الله تعالی عبادت کوي. د دې باره کې وروسته بیا راځم. نبی علیه السلام د دې حدیث مبارک توکړه ورپسې ذکر کوي. ورپسې وایي چې ای زما امتیانو، د چرګ قربت واورئ. قربت یې څومره دی؟ وایي هغه دا دی چې کله دی آواز کوي، تر څو چې د ده آواز پیریان اوري نو هغه تښتي. یعنی په دې معنا باندې چې آواز کې دومره کمال هم دی. بله. او نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره د خپلو کورونو نه په یو کور کې چرګ اوسېده، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې ځان سره اوسئ، صاحب د کمال نه خالی نه دی، دې کې څه شته. او بیا ورپسې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک بل روایت کې فرمایي، بل روایت کې چې د انس صاحب نه دا روایت، دا هم صاحب د نزهة المجالس ذکر کړی، په هغې کې راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک وفرمیل چې تاسو کاکلدار سپین چرګ وساتئ. د چرګانو کې بعضې کاکل لري، فکر کړی په دې سر باندې داسې تاج غوندې پروت دی. تاسو په دې کې سپین کاکلدار چرګ وساتئ، او ځکه وساتئ چې زه د هغه دوست یم، هغه زما دوست. او بیا ورپسې نبی علیه السلام فرمایي چې ای زما امتیانو، زما دوست د جبریل دوست دی، او زما د دشمن دشمن دی چرګ. شیطان یادی چې زما د دشمن دشمن دی. او یاد ولرئ کم کور کې چې سپین چرګ وي، هغې کور ته شاوخوا ته نه پیریان راتلی شي او نه ساحران راتلی شي. څومره خلک ګوره د دې نه په تنګ دی که نه، اوس به خلک سپین چرګانو هغې پسې ګرځي، کېدای شي قیمت یې ډیر شي. یعنی نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دا ترغیبي خبرې کوي،
او یقینا په کور کې چې دا ګرځي د چې دا خپل اوازونه پورته کوي. لقمان حکیم سه خپل بچی ته وای چې ته د چرګ د نغمو نه ځان مغافله کوه. د چرګ یو کار دی کله نا کله د ځان سره شروع شل کا عاشقان غو سندرې وای بله کر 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 آوازونه کوي کنه دا د دې یو زمزمه ده چې دی کوي بله. او بیا عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای چې په پرندگانو کې د ټولو نه بغزناک شی شیطان ته چې بغزناک پرنده ده نو هغه چرګ ده. او په ټولو کې شیطان ته محبوب ترین پرنده چې ده نو هغه طاووس ده. دای خوخیږي دای خوخیږي چې دای ولی خوخیږي تفصیل تر اوسه خدای دې اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غوړی او ورته ستړی مشه مهرباني پښتنه کوي ورور مهرباني بله کلمیا ورو دا ته خبرې کوم ښا مهرباني نو به پښتنه زموږه د ځنټنا د شپې د جمعې په شپه باندې دا وګت مونږ نه ته ته صلات تسبیح او جمع باندې مونځ کوي او هغه یو یو دور پسې بیا پټ وای غنا او په جمع غونډې کې چې دا کیږي کوي. سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې. ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زمو غاوري مهرباني پوښتنه وکړئ خوري ښه اوري او او د مخ ویښتان چې تل کېږي دې سره مخ ویښتان ډېرېږي چې مخ ویښتان هم ډېر شي که کم شي سمه ده. خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړئ. مفتي صاحب خبره دیزی که ولی دمی وړاندې چې د شیطان دښمن چرک دی او دوست چې دی هغه جناب طاووس دی ولی جناب سیرت سے محترم طاووس کې یو څو صفات بد دي. یو دا ډیر لوی متکبر دی ډیر ښایسته دی همدغې وجې نه تکبر دی پکې که نه. علما د دې باره کې ویده چې کله ځان سره روانی تاسو دې ته فکر وکړئ دی دا وزرې کولاو کولاو ساتي. وزرې کولاو کولاو ساتي دې د پاره چې ده ته خپل دا زړه یو هوا ورکوي. نو دی چې کله ډیر هواداره شي او دا زړه راپاسېږي که نه یو دفعه دا خپل ویښتان ودرئ. نو دا ویښتان چې ودرئ بڼکې دا یوازې دې دپاره نه دي دا بڼکې چې یاره دا خپل ستومانی وباسي. د بڼکو کې مقصد د خپل حسن بل ته ښودل دي. نو دی چې کله دغې وخت کې په نیشه کې راشي وای دی دا سترګې دا ستر چې ښکته کې پښو ته چې وګوري ډېر کار یې خراب شي خپې بدرنګې دي که نه خپې بدرنګې وي بس د دې نه یو دوه خطا شي. وای دی چې کله دلته وګوري دې خپو ته چې د دغه ټول کبر تبو ورباد شي نو د طاووس دا ښځه چې ده دا بیا ډېره بد شکله ده پمن ممن ګرځي هر وخت پلمر غوندې. نو خدای تعالی ورته ښځه هم داسې پمنه ورکړې ځکه چې دا ډېر متکبره ده. د دغه کبر د دې د ماتولو دپاره الله تعالی د دقسې حالت سره مخ کوي. نو دی چې دا کبر کې شیطان ته ډېر خوښېږي. بلې ورپسې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک بل حدیث مبارک کې د چرګ په اړه وایي چې تاسو کاکلداره چرګ وساتئ دې کې کمال دا دی چرګ کې کمال دا دی چې دی ما سوا د خپل د مالک د کور نه غیر د شپاړسو کورونو نورو حفاظت کوي. څنګه د خپل د مالک د کور حفاظت خو کوي ستاسو که فکر وي دا چرګ چې دی د هر مالک د کور مخې ته تاویږي راتاویږي لرې نه ځي. که کم یو څوک راځي دروازه ټکوي نو دا غلی نه پاتې کېږي دوی یو قسم چیغې وهي. دغې چیغې کې بیداری پرته د کور والا ته چې څوک راغلل ګوره. بل دا چرګ چې دی د کور حفاظت په دې کوي مار ډېر موزي شی دی
ضررناک شه ده کله چې مار راشي ته بیا د چرګ اوازونه ته وګوره او د چرګې بله دا سکړه کار کوي چې اندازې نه خواته او د دې وجه نه سلور کورونه خی طرف ته سلور چپ طرف ته سلور مخامخ او سلور شاته د دې ټوله حفاظت کوي په څه معنا په دې معنا چې د ګرځي را ګرځي په کورونه کې څنګه چې د خپل کور حفاظت کوي دغه چې د بل کورم حفاظت کوي یعنی غم خور هم دی د نورو کورونو حفاظت هم کوي نو په دې کې لقمان حکیم صاحب چې بچی ته یو نصیحت کړی دی د علما کرامو هغه اقوال چې په دې کې د پیغمبرانو څخه خصلتونه دي اولین خصلت یې دا ده چې دا ډېر لوی ذاکر دی ذکر ډېر زیات کوي د الله تعالی دویمه دا ده چې د کې بهادری ډېره زیاته ده نو ذکر نو خو موږ تاسو په دې باندې معلومات راته وشو چې خلق مانزه ترا پاسه بله او مانزه ترا پاسول دا وړه خبره نه ده دا اهم عبادت ده اهم ذکر ده بیا ورپسې بل پکې دا چې بهادر دی ډېر نو بهادر که تاسو ورته فکر وکړئ چې په یو ډیران باندې پنځه چرګانی چرګی وي یو چرګ ور سره ولاړی مشکل نشته بله خو کبل چرګ مداخله وکړو راغې نو دا به تر کوره پورې زغلی قوي دفاع کوي قوي دفاع کوي نه پریدي په خپل شي زینه باندې غیرت ډیر زیات کوي نو ته دی وجه نه دی کې بهادری ډیر زیات پراته ده بله بل دادا چې سخاوت هم پکې پروت ده سخاوت په دې معنا ده کله چې یو څوک چرګ ته دانه واچي نو دی یوازې نه خوري دی د دانه خوړلو کې چیغي وهي چرګان نورو ته آوازونه کوي اغه چرایشی کستا څه فکر تاسو ورته وګورئ د دغه دانه اخري دغه مخې ته غورځي خپل نخري سخاوت پکې ډیر زیات ده بل د کی د خپل شزینه سره دومره محبت پروت ده کله چې دا شزینه اګه یا چول وخرې شي نو اولن د دنه مخ کې چرګ زیال ته ورته جوړي بیا غنبات دیزي ولی چې د خپل خزینه سره وفادار ډیر زیات ده بل وفا وسره ډیره زیاته کوي بل دادا چې جنیاتو د پاره دفاع ده لکه مخکې حدیث مبارکه مونږ ویلې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک وای چې کمزه کې چرګ وی سپین نو التا ساحرانم نشیرات لے او پیریانم نشیرات لے پس معنا د پیریانو جالم ختم ده د ساحرانو جالم ختم ده بل دادا د دې سره سره یو بل خصیفت داده چې د خپل کور حفاظت کوون کې ده حفاظت یوازې په دې معنی نه ده جناب سیرت صاحب محترم چې یو انسان مثال دا و چې حفاظت زما د کور دا کې چې سوګ راغې او د ورا تاواز کې نه په سو قسم موزي زناور دا واړه واړه حشرات چې په دې سمه باندې ګرځي د خبر ورکي د چیغه و هي چې راغې استاد خو غده بیا چې کله مالک راوته دی به چی هم نه وای خو مالک خبرې چې کور کې سنوي غنده حادثه او شو نو کرازي بل دا د چې د دومره یو پاک نفسه ځان شماري پاک نفسه چې د کلم ویدې کیږي نو سترګې بندې وي خو زړه کې بیداری بله هیڅ چیرم دی په غفلت کې نه تیریږي په غفلت کې اوس دا اوریدونکو په زړه کې به یو سوال راځي چې دا دومره قوي شی دی نو دا ګیدړې خوري وره په دې وخت کې ویده وي په دې وخت کې دا ویده وي بل دا ګیدړ شی دی کنه نو عبدالرحمن بابا وی کنه د سیمه غنه چې زیم په دنیا کې پیدا کړي خدای دې سر د پاسه سر دی دی ګیدړ کې دا کمال پروت دی چې دا کله دې چرګ ته ګوري د لاندې نه تاویږي را تاویږي غړیږي ورته دا چې کله تاویږي را تاویږي خو دښمن دی ورته سیده ګوري چې اوس بس کوي د چې د سی توشي اغه سترګې دی خوراجي چې د سی توشي د سی اغه باندې سر وګرځي چې کله سر وګرځي چې لاندې وګرځي کې بس د اکلک راونی سي یو قسم مشهور ده کنه د چرګ پاړه و چې یو چرګ پسې ګیدړ لګیدل بله نو دلالو تختې ونی ته وخت چې وخت نو په زور چې غکړه د خوشحالي نه اذان وک چې اذان یو کنه دی ګیدړ ورته ویل چې اوس خورا کوشه کنه خلک چې اذان کې بیا خو جمع هم کوي اوس خدا جمع وک یا هغه ورته چې صبر وکړه مقتدیان می راځي کنه مقتدیان خو می نشته و چې کله پدې کې ګوري سپیر را روان دی وی ګډړ منډه کړل ورته چودري کې جمع کو کنه چرګ ورته وی دیته نو داس مې ما چودا ستاز کوم بیا راځم د دې سیده چې الله تعالی عجیب نظام دی کمال الدین دیمیری رحمه الله لیکلی چرګ کې الله دا کمالی خې چې کم اندام خوري نوستا اندام ته قوت ورګي امام نصائی رحمه الله بارک راځي د سلور ودونه کړیو او هر ورځ به ځان ته یو کورنۍ چرګ په کورنو غړو کې سورکه واغه به خوړه
او حافظه ته وګوره چې څومره قوي کتاب لیکلی دی. نسائی شریف په حدیثو کې قوي کتاب دی, بله, په زرهاو احادیث را جمع کړي. دا کمال په دې کې پروت دی چې انسان کله د چرګ استعمال کوي د ده بدن ته به الله تعالی قوت ډېر زیات ورکوي, د ده عادت زر منتقل کیږي انسان ته. زمونږ استاد محترم به ویلې, ما ویل چې دا خلک ولې داسې بې زړه غوندې شو او ولې څه کمزوري شو, څه چل دی؟ وایي بل وخت فکر راغی چې کمال الدین صاحب هم دا لیکلي دي, خو کلک حکیم دی, چې د ده دغه تاثر د وجود چې دی دا بل ته زر اوړي, تاثیر د وجود زر راځي بل ته. نو ما ویل چې دا ځکه خلک څه شو پارمي چرګان خوري نو دغې بس تاثیر خو چې ډب ورکي او قغ نارېږي نور څه هم نه کوي. کورني چرګان ته چې به د هسې د شکړه بس ټونګه به ولګوه رامنډه به کړه کنه, او بچو ته چې به چا لاس نه شو کوی, لاس نه شو کولی, او بل اخو په خپل ځای پرېږده دا بچو ته چې به چا لاس کو دې ښځینه خو به منډه دې دپاره کوله چې دا خپل بچو باندې مشفقه ده, خو لیکن د ده سره سره به د هغه چې چرګ رامنډه کړه هغه به هم دفاع کوله. نو په دې کې مقا عادت هغه عادت په دوی کې راغلی, بله. نو د دې وجې نه نبی علیه الصلاه والسلام مبارک خپل امت خبردار کړ چې که تاسو ساتئ نو په دې نیت پیسې ساتئ چې دا د الله مخلوق دی, بله, په نیت د دې نه چې یو انسان د دې نه غلطه استفاده کوي. بل دا ده چې د دې دا خزینه او په دې نارینه په دې دواړو کې الله تعالی یو کمال ښیي. کمال یې دا دی چې د دې جوړه جدا کیږي نه, جوړه بالکل نه جدا کیږي. دی کې محبت ډیر دی, بله, دغه محبت د انسان د زندگی د پاره یو درس دی, او کورونو کې د انسانانو سره ځکه اوسیږي چې د انسانانو طبع په دې کې ډیره موجوده ده. د انسانانو طبع حکیمانو د دې باره کې ډیر لیکل کړي دي. یو دا د یو قسم مرض دی چې هغې ته به بار ویلې, بله, هغه دا تشو د سماتې کې بعضې وخت کې یو قسم وینه د انسان نه به راځي. دا یو قسم مرض و مخکې ډېر عام و, اوس خو الحمدلله ډېرو مرضونو علاج شوی. د هغې دپاره د عبدالرحمن صفوري صاحب لیکلي وي که چېرته د چرګ دا اودسمات ی نه دا که چېرته په اوبو کې وویشولی شو هغه اوبو کې دغه انسان کینی دا مرض یې خدای ختموي. دومره کمالات, دومره کمالات دي پکې. بل یو ټکی کمال الدین صاحب لیکلی دا به د خلکو ته تعجبه اور و پریوزي اورېدونکو ته, البته علما نه یاد وم ځکه علما ته خو یاد دی. کمال الدین صاحب لیکلی دی چې توره چرګه چې ده د ده د اخرنۍ کلمه ده, دا چې څوک واخلي او وچکي, بله, او دا بیا وټکي, او دا د دغه سره یو ځای کې د رانجو سره او دا په سترګو پورې کې بیا ورته پیریان ښکاري. ما به یو وخت کې فکر کوو چې دا تعویزونه تور چرګه غواړي که نه, توره چرګه راوړه توره راوړه. دا مې چې وکړه د کمال الدین صاحب دا خبره مې او عامل دې د پاره غواړي, ځان د پاره غواړي. دې کې دا کمال شته. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي, دا روایت هم ذکر کړی دی عبدالرحمن صفوري صاحب, چې کله تاسو د چرګ آواز اورئ نو تاسو د الله ثنا ووایئ, او د خره رمباړه چې اورئ پناه وغواړئ د الله تعالی نه. وایي ولې؟ وایي دا چرګ چې دی دا فرښته ویني نو آواز کوي, بله, او خر چې دی دا شیطان ویني لمباړه کوي. او کمال الدین دمیری صاحب یو بله خبره لیکلی عبدالرحمن صفوري صاحب, هغه ویلي حدیث مبارک کې داسې ذکر کړی, که چیرته یو انسان د چرګ اذان واورېده او د اذان سره ویل چې لا اله الا الله الحي القيوم, دې ځې پورې ویلې د څلوېښتو کالو ګناهونه ورته الله تعالی معاف کوي. ډېر کمالي شی دی, سړی ورته فکر وکړي که نه, ډېر کمالي شی دی. او دا الله تعالی په دې مخلوقاتو کې عجیب تاثیرات ایښي دي. هر یو مخلوق کې ځان ته تاثیر دی, خو د دې دا تاثیر ځکه ډېر دی, نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په کور کې ځان سره اوسولی دی, هغې سره اوسېدلی دی, او نبی علیه الصلاة والسلام مبارک به د دوی په اذان باندې صحابه کرام هم پوه ول, عام خلک هم پرې باندې پوه ول. مونږ و تاسو مخکې چې دا دغه مونږ نه درلوده که نه, دا الارم چې راسره نه وي او دا همدغه چرګانو او فکس ماخوستن کې چې اذانونه کوي د شپې لس بجې, د شپې لس بجې وي. وجه دا ده چې دی هغه وخت کې فرښته وویني, وجه دا ده چې دا هر موز په وخت کې فرښته کته کیږي, هر وخت چې داخلیږي فرښته د الله تعالی کته کیږي د رحمت دپاره, چې ښکته شي دی ویني, چې دی ویني نو بس اذان دی وکړي. بله دا ده دې کې کمال دا دی چې الله تعالی د ده په سترګو کې دا کمال ښیي چې دی فرښته ویني. دومره قیمتي دی, دومره قیمتي دی, ځکه حدیث مبارک سره ثابت دی چې دی کله فرښته وګوري نو دی بیا اذان کوي.
اوس ته د اذان باره کې بیا د علماو سره خبرې دي د دې تفصیل ته ورشو خو اړیکه به واخلو السلام علیکم و رحمت الله پزور خبر پختنا واخلو نه پویګم غاګ مډیر کمزور راځي غاګ مډیر ټیټ راځي معلومات موضوع جناب سیرت سے محترم یو مسئلہ دا اغه مسئله دا ده چې آیا د چرګ په اذان باندې موږ اعتماد کولې شو کنه دا یو مسئله ولا مولا کلی اولا خدا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره په کور کې یو چرګ اغه به تهجد اذان کو نبی علیہ السلام پاسې ده بله دا هم عبدالرحمن صفوري صاحب ذکر کړی نو د دین معلومیږي دا چې د چرګ په اواز باندې اعتماد د صحابه وخت کې شوی ده دا خو شوی نور دوی کې مخ کې نزو موضوع ډیر وګدیږي وخت کم دی راځو دي چې یو خو چرګان دي چې اذانونه کوي او دې سره زمونږ خلک عادي دي که چرګ اذانو کې په ټولنه کې دي ته بیلابیل سیستمونه موجود دي دا وایي حلاله کوي چې سپیره ده شریعت څه وایي جناب سیرت صاحب محترم دی کې یو د خزینه او جواب دی یو د شریعت جواب دی په ټولنه کې خدا د خزینه او جواب رایج دی چې هغه دا خبره کوي چې یاره بس که چیرته چرګ اذان وک نو لوی جرم کړی لوی جرم کړی باید چې حلال شي موږ نه چې څوک پښتنه کې اکثر هم دا زنګ ووهي چې صاحب زمونږ چرګ اذان وک نو بیا ورته وایي چې مشکل نه لري خیر دی که ډېر مشکل بیا موږ کر راولېږي بله موږ یې په علاج پوهیږو که نه یو د خزینه او عادات دي د هغې اقوال په خپل ځای هغې پتاوی بتنیه لري هغې نه چې څه د دې مخې ته راغله بیا ستا خبره منیم نه شریعت مطهره کې چرګ اذان وکړه مجرم نه دی نو چې چرګ یې اذان وکړه مجرم نه دی ځکه چرګ چې فرښته ویني نو چرګ یې هم ویني که نه بله نو دا چرګ یې چې ویني د ده طبع بعضې بعضې وخت کې علماو دا هم لیکلي امام نووي رحمه الله خبره راته کوم هغه وایي دا چرګ اذان ولې کوي وسو وجوهات دي وجه دا ده چې دی خپل د دې ښځې د دې نارینه دا فضیلت چې ګوري چې دی فرښته وګوري بیا اواز پورته کړي فر یو ورځ په ورځ کې د ده په زړه کې دا راپاسېږي چې دا راپاسې چې تم دا د الله تعالی وحدانیت پورته کړه دا اواز بله دا اواز دیم پورته کړي نو چې پورته کړي نه مرداره ده او نه په دې سره جرم کړی دی بلکې په تهذیب الاسماء واللغات کې امام نووي رحمه الله دا هم ذکر کړي دي چې سعید بن جبیر رضی الله تعالی عنه ځان سره یو چرګ ساتلی و هغې به یې ځان سره ګرځو را ګرځو دې دپاره چې ما د شپې مونځ ته راپاسئ خو تجربه پې کړې وه اوس هم چې تجربه د چا وینو په دې باندې پاسېدلی شي و یو ورځ په ورځو کې دا چرګ چې دا چرګ چې دی د اذانونو کې سعید صاحب ویده پاتې شو چې پاتې شو چې راپاسېد ډېر خفه و نو د اولیاو دعا خو دعایي خو بیا خیری هم خیری سعید صاحب لاس پورته کوي خدای دا آواز کښېنوه هغه چرګ بیا تر مرګه پورې اذان نه دی کړی بله د ولی سپیړی ووهه که نه بعضې اولیا ډېر تیز وي په نه خبره جلالیت کې راشي بس هر څه غر کی که نه نو دا هم یو مسئله ده چې د دې په اذان باندې څه کولی شو که نه شو کولی یو ګورئ جناب سیرت صاحب محترم کورني چرګان چې کوم دي دا چې کله تربیه ورته ورکړی شي یعنې په ښه تربیت باندې تربیه وکړی شي دی بیا راځي ګرځي را ګرځي د دې کورنۍ نه تاویږي را تاویږي ماشومان نه تاویږي را تاویږي هغه بیا اذانونه هم په ټیم کوي یو دا کوڅه ډبې دي او کوڅه ډبې نو هغه بیا څه شی ته نه بیا فرښته نه اچي چرګ وګوري بیا اذان کوي بله فرښته چې وګوري خو بعضې وخت کې اذان کوي هغه نه بیا بدعمله جوړ شي هغه بیا ساعت پس اذان کوي ساعت پس اذان کوي پوه شه چې دا کم چرګ اذانونه ډېر کوي دا کم چرګ پوه شه چې بس دا عاشق شوی دی چېرته بیا د هغې په خبرو اعتماد نه وي کله چې د ده تجربه په ده باندې وکړه علماو مشکل بیا نه لري نو که چرګې اذان وکړه هېڅ مشکل په شریعت کې نه لري ژوندی دی ګرځي را ګرځي مشکل نه لري راځو بېرته چرګانو ته د چرګانو جنګول خلک یې ساتي کور کې شوق لپاره هم ساتي او بیا یې دغه شوق لږ نور هم اضافه شي جنګول یې واچي چرګان په جنګ اچي او خلک ورته راغونډېږي او شرطونه پې تړي او څه جرم دی
جناب سیره سه محترم صاحب در روح المعانی هغه د چرګانو په جنګولو باره کې خبره کوي، نور فقها هم وایي یو چرګان ساتل دی یو چرګان جنګول دی. چرګان ساتل خو روا شو، بله، خو چرګان جنګول په اتفاق د علماو ناروا دی. دا د لوط علیه السلام د قوم عمل دی، چرګان جنګول او ورسره سپی جنګول، ورسره نور حیوانات جنګول، دا په شپیلی وهل، دا دیزی کې چې لاس ورکې غرته غرته کوي دغه، او یا مثال په توګه باندې یو بل ته اشارې کول په سترګو باندې، دا ټول د لوط علیه السلام د قوم عمل دی. او دا څوک چې چرګان جنګوي، مفتي صاحب، په شریعت کې خپله د انسان کم ځای لري، فاسق حسابېدی شي؟ بالکل فاسق دی، دې کې څه شک نشته. فاسق خدای دی، خو باید چې د وخت حاکم چې کوم د هغې په لاس کې حکومت دی هغه دې ورته تعزیري سزا ورکړي، ځکه یو یې د الله تعالی مخلوق ته تکلیف ورکړي. لیدونکي پوه شي تعزیري سزا څه معنی؟ تعزیري سزا ده چې حکومت په خپله خوښه دې سړي ته یو سزا مقرر کړي. مقرر حد په شریعت کې دې دپاره نشته. که حاکم په سپېړه سمي، مشکل نه لري، په سپېړه دې سم کړي، که ما بس ته یې غورځوي او دې سمېږي، ما بس ته دې غورځوي. او که چېرته مثال په توګه بندي کوي یې، ام د حاکم د وقت کار دی چې هغه به تجربه پکې لري. دغسې خلک چې دا د فساق و فجارو ملګري جوړیږي، د دې مخه نیول په هر چا باندې لازم دی، خصوصا په حاکم. مننه. راځو قلمیار پوښتنې ته. وای زموږ زنانه وای د شپې اوږد مونځ نو اوږد، خو صلات تسبیح ده. صلات تسبیح مونځ په جماعت سره کوي کی؟ جناب سیرت صاحب محترم، نفلي مونځونه په جمع باندې کول دا منع دي. او بیا خزینه چې دی د هغې نه مفسدات پکې ډېر راځي. نو همداسې تعلیم دې ورته ورکړي، هر یو کس دې ځان ته صلات تسبیح وکړي، بیا مشکل نه لري. شازیه وایي چې د مخ ویښتانو لپاره دعا راته ووایي. د هغې دپاره یو آیت دی، دا به ډېر وایي: والارض فرشناها فنعم الماهدون. دا به د ورځې 113 دفعې وایي. او ورسره هغه دوه آیتونه چې کوم ما ویلي: مسلمة لا شیة فیها، او لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. دا دواړه به اویا اویا دفعې په یو کریم باندې وایي. سلوی خورزی به دم کې دغه نبات به استعماله، ان شاء الله چې الله تعالی به صحت درکړي. ندیه وی چې خزه تاریا خوري څومره جرم ده؟ نشه ده کنه. نشه چې یو انسان کوي، د نشه دار سزا داده چې الله تعالی منع کړی ده. او ار هغه نشه چې د تاریا کو ده، دا وجود تم نقصان ورکوي او وجود تم ضرر ورکوي. نو دغه انسان نه به الله تعالی، ځکه یا ایها الذین امنوا علیکم انفسکم، الله تعالی فرمایي په تاسو باندې خپل، ولا تلقوا بأیدیکم الى التهلکه. الله فرمایي چې تاسو خپل لاسونه باید لاسونه حرکت ته مغورځوي، دا یو نوع د الله تعالی د حکم خلاف دی. خو باید چې د دین ځان وساتي. لازم مفتی بیا هم کورنۍ چې دا چرګان په کورونو کې لري او ډېره ځانونه کوي، بعضې وخت کې یو څوک ویده د هغه خوب رانه، یا کورنۍ کې په چا ښه نه لګي او بد رد د په مقابل کې وایي، جرم دی. ځکه نبی علیه السلام فرمایي: لا تسبوا الدیك، چرته تاسو کنځلې مه کوئ. بله. پیغمبر علیه الصلات وسلام مبارک فرمایلی: دا خو لا پرېږده چرګ اذانې، دا کور کې ښځینه نه دي، اوبه هم سادي چرګان سره هم پرې ماتوي. او د هغې نه بعد چې دا کړس کړس آواز وکړي، برپا در دی نه الچ، کنځلې ورته کوي، برپا در د هغه سیب دی وایي نه الچ. نو سیب یې څوک خو هم دا خاوند دي کنه، خاوند ته چې تور کې خپل همدا دي وای پیسې خو سیب خو هغه یې کنه، پیسې د هغه نه اخیستي، نو سیب یې دای فایده ته داخلي کنه. نو بیا دی چې کله خیرم کوي، خو خیر چې کله مثال ښځه خاوند جنگ شي، نو خپل خاوند ته وایي چې یا سړیا ما پرېده پارم، که چېرته مې نه پرېده کنه، یا د الله تعالی ما کونډه کې، یا د الله تعالی تا واخلي. نو بل سړی فکر کوي چې ځان ته هم خیر وکړه، حالانکه دواړو طرف ته خاوند غرق، ځکه چې یا د ما خدای کونډه کې خو بیا هم خاوند لاړه، او که چې یا د خدای تعالی تا واخلي خو بیا هم دی لاړه، ختم شو. نو دا چې دا کنزلی کول، بدره دی ویل، دا نه دی پکار، ځکه دا شریعت منع کړی دی. او نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ویلی چې تاسو هغې ته کنزلی مه کوئ. مننه مفتي صاحب، دا چې د خپرونې د پای شېبې له تاسو مننه کور مو ده. تاسو نه مننه صاحب. ګران لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.